زمان محمد صدیق ته دلته زما د شپغم کال له ما چې کوم د 15 شپک کال دلته تیر کو نو زه د خپل مشرانو نو ډیر زیات خوشاله يم 15 شپک کال سو اسې چرته نه تیری خامخه د خپل مشرانو کې دا خو وی چې سړی ور سره خو وخت تیر کی مشران ډیر خیال عزت کوي خپل ګیټ نو نسا د عرفان صاحب عبدالسامد صاحب یا نور تالا صاحب خپل ټول ټیچران اے ټو زیډ ما سره خو په مینا دعا سلام کوي چیرا شي دا نه وای چې یار داسې کور ریګارډ ته مونږ ټیچر یو نه پهل ما سره خو په مینا محبت ملويږي خو دعا سلام خو په دغه عزت مل ډیر عزت راکړي زما ډیر عزت کوي نو هغې سره زه په ډیر دغه باندې هغه شان بیا زه مله ډیر عزت ورکوم په مینه محبت ور سره کوم چې یاره دې زما دومره عزت کوي راشه ته دې په دو عمر وکړه دې زه ماشومان خدا دې چې په خبره پوهېږي په اتره پوهېږي که مونږ ورته وایو چې بچی ستاسو د یو بټن کولاو ده دا اتړی هغه زمونږ شکریه هم ادا کړي او زمونږ خبر مو منی لیکن مونږ له تر اوسه پورې جی خپل ماشومان ستګ جواب نه را کړی نو خوش اخلاق دي سر ډیر زیات لګنا ډیر زیات بس خو سټوډنټانو سره هم ټایم تیریږي او زموږ خپل مشرانو سره هم کاسته ټایم تیر شو ان شاء الله چې شپږ کال هم تیر کړو دا شنو ان شاء الله تر د عمر مونږ سره خیر تیرو تر کومه پورې زموږ ژوند زما دا ډیوټي ده چې زه د سټوډنټ ښه خیال وکړم ښه دغې وکړم او په ګیټ را دننه کیږي زه ورته یم چې یار بچی خیال کوئ ګیټ سره هم سرو نه لګي تاسو د ځان ډیر خیال کوئ نو زه د هغې ډیر عزت کوم هغه شان هغه زما هم ډیر زیات عزت کوي په مل ماشومانو او نوجوانانو د مشرانو ډیر زیات شوق ته چې یار مونږ هم هلته دا زده کړه وکړو زه دا ډفټي دلته ډیر د شوق نه کوم او ما سره ما له ډیر خوند راکوي چې زه تاسو ته ښه په شوق ډفټي درکړم جی او ډیر زما دا ارمان دی چې زما سره دلته څه غلطیانې ونه شي څه ځکه ګرځم را ګرځم چې زه په خپلو ګاډو په خپلو سټوډنټانو زه ډیر نظر اچوم دنن هم ګورم بهر هم ګورم سره او د چوټې ټایم کې بیا زه ډېر اکټیو وم ښکته سرته بره سرته د موټر سایکل لاک چایبي ته ډېر ډېر زیات خیال کوم سټوډنټ ګورم چې یاره دا زموږ سټوډنټ دی.